سلامونه او نیکې هیلې بیا هم استاد حکمت الله پاپل ستاسو په درنه چوپړ کې حاضر شوی یم. نن ورځ مو د پارابولا موضوع راخیستې ده. دا چې پارابولا څه ډول شکل دی، پارابولا څه ته ویل کیږي، څنګه شکل دی، څنګه معادله یې ده، شکلونه به یې څنګه رسمو، دا به تاسو ته وښیو. نو پارابولا تعریف داسې دی که چا راته ویل چې پارابولا تعریف وکړه. ګورئ، پارابولا د هغو فاصله ولري. نو پارابولا د هغو نقطو هندسي محل ته ویل کیږي چې د محیط ټوله نقطې له یوه خط او یوې نقطې څخه مساوي فاصله ولري. اوس ګورئ، زه دلته تاسو په شکل کې وښیم. که فرضاً دا پارابولا شکل وي، ګورئ که فرضاً دا پارابولا شکل وي، نو په دې کې باید کوم شرطونه عملي سي. که چیرې فرضاً دا پارابولا شکل وي، که چیرې فرضاً دا پارابولا شکل وي، نو باید داسې وي. نو پارابولا خو موږ د هغو نقطو هندسي محل ته ویل کیږي چې د محیط دا ټوله شاوخوا نقطې له یوه خط او یوې نقطې څخه مساوي فاصله ولري. دې نقطې ته ثابته نقطه ویل کیږي، د اف په نامه سره یادیږي. او دا خط د پارابولا شاته چې واقع دی د وای زبر له محور سره چې موازي دی، دې ته د پارابولا مواجه خط یا کله ورته وایي حادي خط، حادي یا خط یا مواجه خط. که چیرې دا پارابولا وي، نو تعریف یې داسې دی وایي: پارابولا د هغو نقطو هندسي محل ته ویل کیږي چې د محیط دا ټوله نقطې مثلا پر دا محیط باندې یو نقطه وټاکي. دا نقطه چې له دې خط څخه څومره لرې وي، له دې نقطې څخه هم باید غومره لرې وي. دلته ورکو پی، دلته نوم ورکو ام. مثلا دغه ام پی فاصله باید په دغه پی اف فاصلې سره چې وي برابر وي. که داسې شرط پکې عملي سو، دا د پارابولا شکل دی. یا مثلا دلته یو نقطه وټاکئ، دا نقطه چې دا د خط وصل کوي او دې نقطې ته وصل کوي. دلته نوم مثلا ورکړي آر، نوم مثلا اس. دا اس آر فاصله باید په آر اف فاصلې سره چې وي برابر یا مساوي وي. که داسې شرط پکې عملي وو، دا شکل پارابولا دی. یا مثلا دلته یو نقطه وټاکو، د او ته یو نقطه وټاکو مثلا زید. دا دې خط هم وصل کو او دې نقطې ته هم وصل کو. دا او زید فاصله، دا د او زید فاصله، دا د او زید فاصله باید برابر یا مساوي د او اف په فاصلې سره. که دغه شرطونه پکې عملي سول، دا شکل د پارابولا شکل کېدلی سي. ولې که دا شرط پکې عملي نسو، بیا دا ته پارابولا نسو ویلی. نو دغه خط چې د پارابولا شاته واقع دی او د دې وای زبر له محور سره موازي دی، دې ته د پارابولا مواجه خط یا حادي خط ویل کیږي. ښه، نو دا و د پارابولا تعریف. پارابولا کې داسې خوله داسې د اکس محور ته خلاصي، کېدای سي د پارابولا خوله داسې د وای محور ته خلاصي، یا د پارابولا خوله داسې د وای محور ته خلاصي سي. که چیرې دا پارابولا وي، مواجه خط یې شاته رسمیږي. پارابولا مواجه خط همیشه د پارابولا شاته واقع وي او د محور سره موازي وي. دغه یو نقطه ټاکم مثلا د اف په نامه. که چیرې دا پارابولا وي، نو باید دا شرط پر عملي سي. مثلا ته یو نقطه وټاکو پر دا محیط باندې، که دا نقطه د خط وصل کو او دې نقطې ته وصل کو، دا فاصله باید په خپل منځ کې سره مساوي. مثلا ته نوم ورکو پی، ته نوم ورکو آر. دا پی اف فاصله، دا پی اف فاصله وبخښئ، دغه پی اف فاصله
دا پی اف فاصله باید مساوي سي په دا پی آر فاصلې سره. یا مثلا پر دغه ځای باندې یو نقطه وټاکئ، دا د خط ام وصل کړئ او د نقطې ته ام وصل کړئ، ته نوم ورکړئ اس، ته نوم ورکړئ او. دغه اس اف فاصله باید مساوي سي په دا اس او په فاصله سره. اوس کېدای سي په دا شکل کې ما سم په مساوي نظر سم کړی نه وي، خو وایي دغه شرط باید پکې کې چې دا فاصلې باید سره مساوي. که مساوي وي دغه شکل پارابولا دی، که نه بیا پارابولا ورته نسو ویلی. نو موږ د پارابولا تعریف داسې کوو چې پارابولا د هغو نقطو هندسي محل ته ویل کیږي چې د محیط دا ټوله نقطې، د محیط د شاوخوا نقطې له یوه نقطې او یوه خط څخه مساوي فاصله ولري. که داسې شرط پکې کې وو نو دا پارابولا ده، که نه پارابولا نه ده. له لیدنې څخه مو مننه.